قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا أولئك لهم جزاء الضيف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون. سورة سبا آیت 37، درود شریف ہوا ہے. پیو خبر باندے خوشحال شما، پیو خپ شما، خوشحال پدے شما چے ما تا اندازہ وشو چے کم خلق بزری نٹ دا سبق اوری نو اگے کے بعد دا سشتا چے اگے ستا سنا پغور اوری، ما تا پتہ لگے دا. ادا سے کسان پکی جگہ ڈیر پس زور زیر اوری ندا خوڑے رکھا خبر ہو او خپا پدے ہو مچے زمانہ پرون یو آیت کنڈم ہونے پاتے شو اوگا ہوں مکے تا اشارہ اکڑا ہو ارا تا ایک نگے اوکا ٹیلی فون چیز پدے آیت پوئے نا شما دا تا سو ہوئے نما ویزا سال لبے وضاحت اگا دا 23 نمبر آیت تے ولا تنفع الشفاعة عنده الا لمن اذن له نو دغه زه پورې خو هغه سمجھ کرا غلی خو هغه ورپسې باندې غالب چې زه به داسې بس اوار غوندې تیر شوی ما نو هغه وایي چې دا ورپسې ځای باندې تا اوار تیر شوی زه خو په پته پوه نه شوم چې دې څه مطلب دی حتی اذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير په دې ټوکړه پوه نه شوم او دا واقعي چې بس ما نه غلطي شو خو دا پکې د خوشحالۍ خبره وه چې د دونه خیال و دې ته دا آیت بیا ویم ولا تنفع الشفاعت دا دې 432 نمبر صفحه باندې لومبې آیت او فائدہ به ورنه کی سفارش عندہ د اللہ پ جناب کے الا لمن سیوا د اغ چانا ازن لہو چ اللہ و اجازت ہو کے دا ہو اوشو خدا خبر پاتشوا چدا شفاعت کون کی دت شافع وی شافع او چې د چا د پاره شفاعت کیږي نو هغه ته مشفوع وایي نو دې دواړه په دې گبراهټ کې دي چې منظور شه که نه شفاعت خو ما وکړه خو چې منظور شه که نه شه نو دا مشفوع چې دی چې دا د چا د پاره سفارش کیږي دی به یو سات پس د دې شفاعت کوونکي نه تپوس وکړي او بے خوځي صاحب تا چې مالک هم شفاعت وکړه نو هغه منظور شه نو گبراہٹ تے پیڑیر زیاد گبراہٹ تے ذکر چکا دا سفارش دا منظور نشو نو زمان دا پارا عمر قید دے بیا پا جہنم کے عمر قید نو جہنم کے دا عمر قید مطلب دا نہیں چکنے عمر قید بھئی دا غیر وجہ دا چے
کدی کافر نو بیا خو شفاعت اړو کیږي نه او که مسلمان نو بیا خو اخر روزی خدا دې مطلب په لکونو کاله به تیروم او کده سفارش وک نو بس اوس مره وزم اوس به مې پریری نه به مې چې دوزخ ته نو په یو گبراهټ کې مبتلا دی نو ګوره حتی اذا فزع عن قلوبهم تر دې چې کله د دې د زړونو نه هغه گبراهټ کې پټي غوندې کې اخوا شي نو قالوا ماذا قال ربكم دا مشفوعان نا مشفوعین چې څوک دي دی به هغه شافعینو ته وایي چې ستاسو رب څه ووایې منظورې که نه یاره چې ستاسو سفارش منظور شه که نه موږ هم په دې تمه ناست یو چې سفارش به منظور شي که نه قالو نو هغې به ورته وایي الحق الله حق خبر وکړه منظور شه ښه هغې به ورته دلاسه ورکړي چې منظور شه وهو العلي الكبير اگر ډیر بالا تر او ډیر لوی ذات ته نمونګه سفارش وکستا سو په حق کې هغه منظور شو خو د دغه سفارش د منظورې دونه مخکې به د دې مشفوعینو په دېړو باندې لوی گبراهټ تیریږي چې ګوره چې شفاعت به منظور شي که نه به شي دا مطلب دی اوس به د نننی سبق ته رازو وما اموالكم ولا اولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفا الا من امن وعمل صالحا ډیر مال او ډیر اولاد دا الله پاک ته د نزدېکت ذریعه نه ده ها که دا مال او اولاد سړی په حق کې استعمال کی نو بیا اولاد باندې هم سړی جنت ته تلی شي یو زنانه وه او د هغې نوم افرا و افرا او دا زنانه صحابیه وه او و زامنې وه او اوس د اولاد استعمال یادوم که نه نو و زامنې وو او هغه و وړی بدر ته رالیږلی وو د بدر میدان کې و زامنې جنګېدل د پیغمبر پاک نه یو خوا بل خوا د و وړو نومونه مال راځي خو هغه دوه مشهور نومونه پکې تاسو لم درځي معاذ او معوذ چا چې په ابوجهل حمله کړې وه دا د دې زامن وو او پنځه نورو معاذ معوز عوف دا درې یو اصلورې بلو اصل کې د دې ښځې یو خاون مړ شي نو بیا بل وکړه نو دا معاذ او معوز عوف چې وو نو دی د هغه نومني خاون نه وو هغه بیا مړ شو نو بیا بل خاون وکړو بیا څلور د هغه نه وشو خالد عاقل عامر ایاس الیاس نه ایاس ان لام به تلر کې نو دا و زامنې وو او چې جنگ ختم شه نو د درېو نصرونو والی شي وو شهیدان وو او د بدر میدان کې دفن دي اوس معاذ او معوذ او عوف دا درې واړه شهیدان وو د هغه ډومني خاوند هغه درې واړه شهیدان شي وو نو که اولاد سړی داسې استعمالوي نو چې څونه ډېرې نو دونه خوند کوي او مال کې استعمالې د الله د پاره نو خو چې بیا څونه ډېر مال دي نو ډېر خوند کوي پیغمبر پاک صحابو ته ووي وی تبوک جنگ دی او وی چنده راکې نو نورو خلکو خو هم چنده ورکړه خو عثمان رضی الله عنه ته وی د الله د پاره په دې جنگ کې زما د طرف نه سل اوخان مقرر شو چې په هغې باندې به هغه زینونه یعنې د هغې هغه چې کوم سامان وي هغه به ورسره وي بس سړی به وله پکارې سامان هو زما د طرف نه اوخ هم زما د طرف نه او سل اوخان نو پیغمبر پاک خو د هغه هغه مزاج هم پېژنده او په هغه کې زیم لیده ورته وی ویدا خو د ډېر زبردست کار وکړه خو که سیوا دی که نو ښه وی هغه ورته وی جی د دې عمره نور
نو دوسه وشو يره وې ده خوري خوند کو کو سیوا ده کنو خبي هغه وته وې ده دیو مره نور سو شو سلور سو شو ګره نو چې ده وې نو پیغمبر پاک او فرمایل وینن عثمان د الله په دین دونه سو اولګول چې کدر مرګ پورې دی یو روپې هم نور ونه لګي نو جنت ته تلو د پاره کافي ده نو وما اموالکم ولا اولادکم نه دي ستاسو مالونه او نه ستاسو اولاد بالتي هغه تقربکم چې هغه تاسو را نږدې کي عندنا مونږ ته زلفا په درجه کې ستاسو مال تاسو ما ته نشي را نږدې کولی او ستاسو بچیم تاسو ما ته نشي را نږدې کولی الا من آمنه سیوا د هغه چانه چې هغه ایمان راوړي وعمل صالحا او نیک اعمال وکړي نو بیا به ظاهره ده چې د هغه هغه بچیم د هغه ما ته د را نږدې کېدو ذریعه یي مال به ما ته د نږدې کېدو ذریعه یي فاولئک لهم جزاء الضعف نو د دې خلکو د پاره به دوچند بدلوي دوچند د دې وجې چې یو د خپل عمل کړی دی او بل هغه اولاد تیار کړی دی د دین د پاره نو دوچند بدلوي بما عملوا وهم في الغرفات آمنون او دی به په بالخانو کې په امن باندې ناشته والذین يسعون في آیاتنا او هغه خلق چې هغه زمونږ په آیاتونو کې کوشش کوي او منډه وي معاجزین د شکست ورکولو لپاره زما دین له شکست ورکول غواړي زما پیغمبر لا او د پیغمبر اتباع لا شکست ورکول غواړي اولئک فی العذاب محضرون نو دا خلق به په عذاب کې حاضرول شي ماته او پاتې شو د اولاد ډیروالی نو هغه خو چې کله ایمان نی او دغه نی ده د الله په دین باندې ولاړه نی نو ډیر بچی ډیر غم دی ګوره چې څونه ډیرې دونه ډیر غم دی یو عجیبه تاریخی خبره ده من خوزان نه ټکو او کنه شیگان خو نه یو جزان ټکو خو مونږ خو خپل سردار او خپل آقا او خپل مولا خپل سید دا خو مونږ حسین ته وایو زمونږ محبت خو د حسین سره دی د یزید سره خو نه دی کنه نو د یزید پنځل لس زامنو او نن د هغه په اولاد کې مطلب دا چې څوک دا دعوه نشي کولی چې زه د یزید دویم مونږ د یزید په کورنۍ کې یو بس ختم خبره خلاصه شو او د حسین په کورنۍ کې چې څوک را روان وي نو هغه په خپل ځان فخر کوي مونږ حسینی سیدان یو نور وایي مونږ حسنی سیدان یو نو دا اولاد ډیروالی خو څه کمال نه دی چې ډیر زامن ډیر لونه ډیر بچی ډیر مال نه نه استعمالی په څه کې خبره خو دا ده هغه په څه کې استعمالی نو دا ده چې د رزق فراخي دا هم څه د الله طرف نه څه د محبوبیت علامت نه دی بلاشي خلق دی اوس په دې وخت کې او د الله پاک ډیر نیازبین دی او د خوارې د غریبې جون تیری او مکیش امبانی کرب پتی دی او هندو دی د مال ډیروالی ډیروالی خو څه د خدای په نیز د قبولیت علامت نه دی ان الله قل ان ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له ته ووایا چې زما رب فراخه کوي رزق چې چاته خوښه شي په خپلو بندګانو کې او چاله په اندازه ورکوي چاله لږ ورکوي چاله ډیر ورکوي چاله چا باندې د ډیروالي په حساب باندې ازمایش کوي او چا باندې د رزق په تنګولو ازمایش کوي وما انفقتم من شيء
او هر اغا مال چه تاسو خرچ کے فهو يخلفه نو اللہ دا غی تاسو لے بدل در کئی پا دنیا کے آخرت کے امو و دنیا کے دا یو انسانی کار دے انسانی تجربہ دا تاسو پدے بانے ارسلے پوئی گے بالکل یو سوشل ایکسپیریمنٹ دے کم شی چی دیر استعمالی کیا ڈیری گی خواہ کم شی چی دیر استعمالی کیا ڈیری گی انگو رہے دا کم کوئی نا چی بندہ ڈیر اوپر اوباسی کیا نا نو آگے تا نوری نوری چینی راجی دا زمکا کے دن نا او تا پہ کوئی سر کے دا اوپا تیمر اوباسا چی او دو کالے تے اوپر اوپر اوباسی کیا نا بیاتی سر لر کے اوچھی وی ہر آگا سیز چی آگا استعمالی گی نو دا یو فطری کار دے چی آگا سیوا کی گی تا خلق کورا دے دے اونونا دا سانگی ہوئی کیا نا نو چی دا کمی اونونا سانگی وینو آگا اونونا سیوا کی گی شاخ تراشی خلق کے دے زناورو کم دا سیو خلق و تجربہ دا ستا سو زمون دا طول و تجربہ دا سپی پیشوگان چکنا علا لے حالان کہ اگر کی گوری پینج پینج شپک شپک او چیلی گڑانا اغوامی خی خلق علا لے نو بکار جی دا چیلی گڑانا ختم شو بے پکروڑاو علا لے گی پا اختر کے پا ٹول کال کے پکروڑو نو علا لے گی وغانا ختمی گی او سپی پیشوگان کم دی خود دا گا یوسو سپی دیتا زو اللہ رو گسو کی گرزی خلقو پاس مخام کی گی بس دا گا ینو پیکم دے او دا غیق و فارمون دے پائیں کہ پزرگا و چیلی و گڑا نہیں نو چکم شے استعمالی گی نو خدا سیوا کئی نو دا یو مثال لور کئی خدا بیو بطور مثال وی کتاس وی خرچ کوئے نو اللہ با دا غیق نعمل بدل در کئی نوری بدل تا سیوا کئی نوری بدل تا سیوا کئی تاس وی اولا گوئے خدا بدل کئی خدا حق پلار کئی آنچے پا باطل زی کی اولے گی نو آنگو رے لڑی شی ختمش یوسو دغه داسې دی چې بعضې علما ویلي چې په دې کې سړی مال لګی که نه نو چرې به دی داسې ونه وایي چې ما سره پیسې نشته ځکه چې پلانکې کار مې وکړ نو هغه پیسې ختمې شوې یو په حج عمره چې کوم سړی عمرې لځي که نه بیا دې وروسته ووایي چې یاره زه د دې وجې نه خوار شوم چې عمرې لیدلی وم نه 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 داسې نه کېږي یا دے وجہ نہ خوار شما چیزا حج لیتا لیو ما راگی اللہ بدل را گر زی بس یہ ہوتا ہے دویم دویم چی کم سڑے میل مدوس تھی کہنا او دا پدرستخان خلق کینی او روڑے خوری او میل مدوس تھی دے بخواری گی نا چکنے دے دے بیا روز تو ہوئی چیرے ماں سارے روپے درک سکنے لگی چیرے بیا خلق بر آتلا اور اوڑے بے خوڑا پیسے ٹو لگے مانے ہو لگے نا نا دا چی نکی دے لگے یا خدا نور رہو لی او درہم شے دا اللہ پا دن کی چی پیو شعبو باندے پیسے ہو لگی نو دا غی نعم البدل فوراً اللہ را گر زی پا تبلیغ کی چیو لگی پا جہاد کی چیو لگی پا جماعت ہو لگی پا مدرسہ ہو لگی نو هغه دغه کېږي نه را ګرځي بس خدای را ګرځي دا درې سیزونه ډېر زیات د خلکو په مشاهده کې دی ټولې دنیا کتلې دي دا حج عمره میلمه دوستي او د خدای د دین په یو شعبه باندې لګول نو د دې آیت اوس دا مطلب دی وما انفقتم من شیء هر شی چې تاسو خرچ کې زما په نوم باندې فهو یخلفه نو الله به د هغې بدل تاسو له درکې وهو خیر الرازقین او اللہ بہترین رزق ورکولو والا دے ویوم یحشرهم جمیعا او پا آغا رز بانے چا اللہ بدا طول خلق را جمع کی ثم یقول للملائکت او بیا با فرشتو تا ہوئی اہاولائی ایاکم کانو یعبدون دی خلق استاسو عبادت کاو دا اصل کی دا دیر و خلق و پخوا دا خیالو چا دا فرشتی چی دی نو دا دا اللہ پاک لونو دی الملائکتو بناتو اللہ دا فرشتی دا خدای لونو دی چی سنگ دا عیسیٰ علیہ السلام بارک دا ارائی و دا عیسائیانو اسم دا چا دا خدای زوی دی نو دا قشان دا فرشتو بارک و
قالوا نو دا فرشتي بوي سبحانك الله تعالى رپاكي دا انت ولينا تزمونگا کارساز و مشکل کشائے من دونهم دا دين بغير تزمونگ دوسته ولی تکی پا گنو مانو بانے استعمالے گی تزمونگ دوسته خدایا تزمونگا مولای تزمونگا آقای من دونهم دا دين بغير بل كانوا يعبدون الجن دي خلقو دا جنات عبادت کو اکثرهم بهم مؤمنون او پاغی ایمان روڑے دا خبر ډیره دغه دا چې دا فرشته به په قیامت کې الله پاک ته داسې وایي چې نه دې بندگانو زمونږ عبادت نه کو دی د جناتو عبادت کو او په جناتو ایمان راوړو حالانکه د جناتو عبادت خو چا نه دی کړی نو دا یو خبره باندې ځان پویل غواړي د جناتو نه مراد شیاطین دی ځکه شیطان پخپله ابلیس چې دی نو دا د جناتو نه دی الله ویلی دی کان من الجن ففسق عن امر ربه ابلیس د جناتو نه دی خو ده د خپل رب نه نافرمانی وکړه دا جن او ابلیس دا خو نسل یو دی یعنی دا یو جنس دی خو چې کوم پکې ایمان راوړي لکه پیغمبر پاک باندې جنات او ایمان راوړي او بازو نو هغه ته عام جنات او مسلمانان جنات او الله جنات په عبادت باندې مکلف کړی هم دي چې جنات په عبادت کوي وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون نو خو چې کوم پکې سرکش شي او د خدای نه باغی شي نو هغه ته شیطان وایي او چې کوم سمی نو مثلا عام جنات وایي نو یعبدون الجن دی خلقو د فرشتو وی زمونږ عبادت نه کو دی د جناتو عبادت کو یعنی د شیطان عبادت کو او په شیطان ایمان راوړو اوس په دې سوال راځي چې د شیطان عبادت چا کړی او شیطان خو چلیدلی نه دی نو عبادت به څنګه کوي او شیطان سره د چا ملاقات شوی دی اوس هم خیر په دنیا کې داسې یو ډله شته چې هغې د شیطان عبادت کوي بعینه د شیطان عبادت کوي ورې تاسو وګورئ په دې دغه کې یو ډله ده هغې ته لوسیفر وایي لوسیفر او د شیطان شکل یې جوړ کړی د چیلی په شان اخکری دی باقاعده چې دا شیطان دی ابلیس دی او هغه ته لوسیفر وایي او هغه ته سجده کوي باقاعده په دې یورپ مورپ کې په دې ځایونو کې داسې خلق شته خو عام طور خو داسې نه ده چې ګنې عام طور د خلق شیطان ته سجده وکړي او یا د شیطان عبادت دې وکړي نو په دې ځان پویول غواړي چې عبادت ګورې یوازې ستندي لګولو ته نه وایي په ځمکه باندې سړی چې چاته په ځمکه باندې تندی کی دي نو یوازې دې ته عبادت نه وایي بلکې اطاعت ته عبادت وایي اطاعت ته عبادت وایي او د دې دلیل په دې ورپسې یو صورت پس صورت یاسین کې را روان ده دا خبره ګرانه ده ګورې الم اعهد الیکم یا بنی آدم الا تعبدوا الشیطان او بنی آدم مونږ تاسو نه دا وعده نه ده اغوستې چې تاسو به د شیطان عبادت نه کوئ وان اعبدونی هذا صراط مستقیم نو د شیطان عبادت خو چا نه دی کړی خدا ده چې د شیطان منل کوي د هغه اطاعت کوي د هغه خبره مني د هغه جوړ شوی نظام باندې چلیږي نو بس دا د هغه عبادت ده کنه چې څوک د شیطان جوړ شوی نظام باندې چلیږي د خپل جون نظام شیطانی نظام باندې فټ کوي او د شیطان جوړ شوی لار باندې چلیږي انفرادی ژوند او اجتماعي ژوند په شیطانی نظام باندې په هغه دغه باندې پټلۍ باندې چلی بس دا شیطان عبادت دی نو چې کوم سړی په انفرادی ژوند کې د شیطانی نظام پابندی نو دی انفرادی عبادت کوي او زمونږ دا ټول وطن سیاسی
او حکومتی اعتبار سره او عدالتی اعتبار سره او پارلیمنٹ په اعتبار سره د شیطان عبادت کوي. کدی نه څوک انکار کوي نو د دماغو کې موسی بیا ځکه دا ټول نظام د شیطان په وینا روان دی. په دې شپږ اویا کال کې اوس بل ورځ به 14 اگست نه په دې شپږ اویا کال کې به په دې پاکستان کې څونه قتلونه شوي بې ګناه ما ته خو پته نشته خو به زرګونو خو نه دي په زرګونو به وي نه نه په لکاو خلک به مړه شوي دي په ملیونونو خلک مړه شوي دي قتلونه یادوم قتلونه بې ګناه او قاتلان نیولې شوي دي او هغه په جیلونو کې او چا شپږ میاشتې تېر کړې او چا شپږ کاله تېر کړل او چا دوه کاله تېر کړل او چا 5 تېر کړل او واپس راووته او د هغه نه هیرو جوړ شي بیا هغه هیرو وي بیا او خلک دېریږي. نو په دې شپږ اویا کال کې د یو قاتل نه سرونه والی شو او شریعت خو حکم دا دی کتب علیکم القصاص قتل کے بدلے قتل سزائے موت ہے. یو پدیش پگا ہو یا کال کے بغلا سو نشوی پدے وطن کے او دا یو غل اللہ سنو والے شاو دیا چل کے دا غلا دا سزا خو دی نافذولی نشی دا غلا سزا دی نافذولی نشی ځکه چې که هغه سزا نافذ شو خو د ټولو نه مخکې به د سیاسي لیډرانو ټول لاسونه والي کړي د ټولو سیاستدانانو نه به یو یو لاس ووهي نو دوی چېرته نافذولی شي او سل کوړۍ چې چا له ورکوي په کوم جرم کې نو هغه خو به هم د زرګونو لکونو خلکو له ورکوي نو دا یو سزا نه ده نافذه شوې نو دا انګریز په قانون فیصلې دا عدالتونه کوي نو اوس دا په شیطانی نظام نه وطن روان نو دا د شیطان عبادت ته کنه اطاعت ته عبادت ته ومن لم يحكم او دا درې آیتونه نازل شوي دي درې آیتونه دته وګوره برغ نازل شوي دي درې ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الفاسقون ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الظالمون. خبردار شه چې څوک د الله په نازل شوی قانون فیصله نه کوي دا کافر دی. خبردار شه چې څوک د الله په نازل شوی قانون فیصله نه کوي دا فاسق دی. چې څوک د الله په نازل شوی قانون فیصله نه کوي دا ظالم دی. دا درې وړه الفاظ د دې لپاره استعمال کړي او دا ټاپه پچا لګېدلې دا په دې عدالتونو او عدالتونو خو مجبور دي ځکه چې د پاسه په صاحبان ناشتي نو هغې خو زه نشي کولی. نو دا د شیطان منل چې دي نو د هغې مطلب دا نه چې خلکو به د شیطان بت جوړ کړي او هغې ته به په سجده پراتي دا مطلب نه دی. د شیطان جوړ کړی شوی نظام باندې به چلېږي تعلیمي نظام او سیاسی نظام او عدالتی نظام او معاشرتی نظام دا ټول ابلیس جوړ کړی شوی نظامونه دي مونږ پکې لګیا یو دا زمونږ جدید تعلیمی ادارې دا یونیورسټي او کالجونه دا ټول په شیطانی خطوطو استوار دي. ګوره الله قانون د دې خبرې اجازت ورکوي چې الکان او جنکې دې برغ ناشتي او بیا دې له آیسونه هم سکي دا ولې مونږ ته پته نه ده. دا د ټول شیطانی نظام کې دا ټول نښتې دي. نو د شیطان عبادت اصل کې د هغه د جوړ شوي نظام اطاعت دې ته عبادت وایي. نو فرشتې به ووایي چې زمونږ عبادت یې نه کوو دا یې خو د جناتو عبادت کوو او اکثر هم به یؤمنون مؤمنون بلکې په هغې سم ایمان راوړی وو په جناتو باندې او په شیطان باندې. فالیوم لا یملک بعضکم لبعض نفعا ولا ضرا نو نن ورځ به هیڅ څوک د هیچ چا په کار نه راځي نه په فایده کې او نه په نقصان کې. ها پیغمبر پاک دا به د خپل امت په کار راځي
خو چې د ایمان خاون نی نو دا هغه بسوک پکار ناراضی ګوره چې د ایمان خاون دی نو بیا خو شفاعت امیدوار دی هر سړی. ابراهیم علیہ السلام دا اللہ نے دا سوال کرو وغفر لی ابی خدای زما پلار تا بخنو کا چکل آغا جم دے ہو پلار جم دے ہو لگ خو چکل آغا پا شرک مرش آذر نو اللہ پاک ویلی دی وما کان استغفار ابراہیم لی ابیه الا عم موعدت وعدها ایاہ. ابراهیم چې د خپل پلار د پاره کومه بخنه غوښته وه نو هغه د هغه وعدې د وجې نه غوښتې وه چې هغه د الله سره دا هغه د پلار سره دا وعده کړې وه چې زه به ستا د پاره بخنه غواړم. فلما تبین له انه عدو لله تبرأ منه چې کله ابراهیم علیه السلام ته پته ولګېده چې زما د پلار د خدای دشمن مړ دی نو د پلار نه بیزاره شو. نو پیغمبر د خدای فرمایي چې د قیامت په میدان کې به ابراهیم علیه السلام ته خدای وی دا د پلار دی. نو ابراهیم علیه السلام به ولاړي او هغه پلار به پروتي او هغه خدا سوال کړو چې خدایه والا تخزنی یوم یبعثون خدای د قیامت پر ورځ ما رسوا مکې ځکه چې یو طرف ته وایي چې دا ابراهیم خلیل الله دی او پلار یې دوزخ ته ځي نو دا زما دپاره د بېعزتي ده. نو الله به ورته وایي چې دقه دی پروت دی. نو پیغمبر پاک فرمائی چې داغه د پلار شکل به د کوک پشانی کوک یو ځناور دی هاینا وته وی په اردو کې انګریزی کې هاینا وګورئ دغه کې مونږ ته لږ اړبګړ وایو دغه شکل به د آزر شیخا او پمن شوی بی پمن بی پمن او الله به وایي چې ابراهیم دا ستا پلار دی هذا ابوک او بیا فرشتو ته وی اونی سے جہنم ترا کا گیا دا ہچ چاپ ہو جے ہس سوک نہ معاف کو تا کہ اگر ایمان تلے دنیا نا نو فالیوم لا یملک بعضکم لبعض نفع ولا ضر نن رزی به ہس سوک دا ہچ چاپ کار نہ رازی نہ دا فائدہ دا پارا نہ نقصان دا پارا. ونقول للذین ظلموا او ظالمانو تب مونگا وایو ذوقوا عذاب النار دا دوزخ اور اوسکه التي كنتم بها تكذبون اغا چې تاسو دا غي تکذیب کوو. واذا تتلى عليهم اياتنا بينات او هر کله جدید باندې اولستی شي په دې مشرکانو باندې زمون آیتنا واضح آیتنا قالوا ندی وی ما هذا الا رجل دا پیغمبر نه دی مگر یو سړی دی یرید ان یصدکم عما کان یعبد آباؤکم د دې نور سره اراده نشته خو دې دا غواړي چې زمونږ پلار نیکه چې د څه شي عبادت کوو نه زمونږ دغه نه وباسي دغه نه منې کوي د پلار نیکه طریقې رانه اخلي او دغه نه اړي په بل طرف کوي. ما وقالو او دی وای ما هذا الا افکم مفترا دا خو نه دي مگر دروغ دي د ځان نه جوړ کړی دی ان هذا الا سحر مبين دا خو نه دی مگر جادو دی دا جادو وته ولې وي. وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم او اوبوي اغه خلق چکم کا او وای اغه خلق چکم کافران دي د حق په بار کې چکل دا حق دی لراغي وي ان هذا الا سحر مبين دا نه دی مگر ښکارا جادو دی د جادو وته زکوي چې په جادو سره اوم غوري هغه کارونه کیږي چې هغه عقل نه تسلیمای بالکل عقل نه تسلیمای پوزي ته بالټي جوړن کې وزنګي وي او څوک چې کوم نه رومیال خوځي را خوځي او بس کم تر ته روزي دا چلو نه کوي او دل تک سکیږي دل تک دا کیږي چې دا پنځوس تو شپېتو کالو راسه یو بډار روان دی او هغه په کور کې بتخانه جوړه کړې ده او جوړه کړې ده او ښځه او بچی ټول هغې ته په سجده کړې دي او ناڅاپه پکې یو الک را پیدا شو او بس هغه د خپل پلار نه او د مور نه او د رور نه او د خاندان نه بغاوت وکړه او د پلار نه ووته چې دا ته څه کوې
د نمنم نو دی وی چې دا د پد باندې جادو کړی دی. دا څنګه کې دی چې زوی به د پلار نه په دیخ کې بغاوت کوي؟ دا جادوګر دی. او دا کم دعوت چې پیش کړی دا خو جادو دی، د دماغ یې خراب کړی دی. الکه را لګ ګډوډ کا دا شي دا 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 دې ته د جادو په دې بنیاد وي د دې وجنه عجیب کارو. هغه سړی چې هغه د بدر په میدان کې مبارزه کړې وه، مبارزه چیلنج ته وایي، او پیغمبر پاک ته مخې ته راووتو، مشر سړی و، مشر خو د هغې هغه مشر چې و که نه مشر مطلب ښه پوخ عمر مشر سړی، هغه به ښه تکړه د هلکانو په شان زورور سړی و. اوس خو معامله بل شان ده. نو هغه راووته و پیغمبر پاک ته وی وی هل من مبارزین، ما سره څوک مقابلې والا شته؟ انې داسې کس او خپل رور ځان سره راوېست او زوی ځان سره راوېست، وی یو زوی ما یو مې دا رور دی یو مې دا زوی دی، تاسو کې څوک یې موږ لره مخې ته شه. نو د مدینې درې انصار ولې مخې ته ووته؟ وی مقابله مقابله سره دو دو هات. نو هغه ورته څه وی هغه بدبخته ورته وی وی دا د مدینې خلک د دې د جنگ چل نه ورځي، دی خو کجوري مجوري خوري او بس هلته پټو مټو کې کار کوي، موږ له زموږ برابر خلک رولېږه قریش دا جنگ خلک. نو بیا پیغمبر پاک حمزه رضی الله عنه ته وی حمزه وی ته وځه دا د مقابلې له، او علی رضی الله عنه ته وی یو ته وځه، او یو چې دی نو عبیده ابن حارث د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د تره زوی و وی ته وځه. او چیریټی بیګنز ایټ هوم که نه، نو د جنگ آغاز یې د خپل کور نه وکړه، ګورې خپل ترې بار کا، او یو د تره زوی بار کا بل د ترې زوی بار کا، چې خلک دا نه وایي چې خپل بچکی یو. نو هغه درې واړه مشرکان قتل شو، او دا چې کم سړی راوتی و دا عتبه و، او دا بل ورور شیبه و، او دا زوی ولید و، او د دې عتبه زوی مخامخ هلته صحابه سره ولاړو ابو حذیفه، ابو حذیفه ابن عتبه، هغه د پیغمبر پاک جان نثار هغه زوی. نو پلار او زوی آمنه سامنے و، خو رسول الله دا ونه ویي چې هغه زوی ته یې ولویلې چې ورشه د پلار مقابلې لوي، نه نه حمزه به ځي. او حیران انې اسې سړی حیران شي چې دې زوی مخامخ د پلار لیدلی که نه، یا پلار مې مخامخ ولاړ دی د مشرکانو په صف کې، او دیخوا دې صحابي دی چې دې زوی باندې مې څه تیرې ده، او دغه وخت کې دا حمزه لړ او سر یې تېو، او زوی ته دا احساس وشي چې پلار مې جهنم ته لاړ. نو دا دې چې وی که نه چې دا دا دعوت چې دی نو دا ټول جادو دی. نو دا دا خبرې وې چې پلار یې څنګه دی او دا زوی لا څنګه دی، دا په موږ جادو کړی دی، سحر مبین. وما آتیناهم من کتب یدرسونها وما ارسلنا الیهم قبلک من نذیر، او موږ خو دی له د دې نه مخکې کتابونه هم نه دي ورکړي چې ګینې دي هغه لوست دي، او دی ته موږ پیغمبر هم د دې نه مخکې نه دي رالېږلی، دی مکې والو ته ستا نه مخکې بل یرونکي هم نه دي رالېږلی. نو په کار دا ده چې دی په دې قرآن باندې او په دې پیغمبر باندې خوشحاله شي، او په دې باندې دی خوشحالي مناو کی، نو دی الټا د هغې د مقابلې کوشش کوي. او بیا وته الله تعالی دغه پخوانو خلکو صرف معمولی او جلک کوندې یو خبره کوي، وکذب الذین من قبلهم، د دینه مخکنو خلکو اوم تکذیبونه کړی دي، بلا خلک تیر شوی دي، قوم عاد او سمود او بلا قومونه نورم تیر شوی دي. وما بلغو معشار ما آتیناهم، دا ټکی ډیر دغه دی، وی دې خلکو له دې موجوده خلکو له خو مونږه د هغې خلکو لسمه ایسه قوت هم نه دی ورکړی. معشار د موجوده خلکو له خو مونږه د هغه تیر شوي خلکو لسمه ایسه قوت هم نه دی ورکړی.
کم قوت چې مونږ جسمانی قوت چې مونږ قوم عاد لور کړو او یام قوم سمود لور کړو یام نور قومونو د دنیا کې قوم اعمال قوله هغه خو دا غیر لسم سم دي سره نشته د دې خو قدونه واړه واړه جسمانی طاقتونه واړه واړه عمرونه هم لګه عمرونه هم لګه د دې خو عمرونه هم ډېر زیات او پیغمبر پاک فرمایلی دی چې دا مخ کې او دا حدیث کې راغلی چې مخ کې د خلکو قدونه ډېر زیات وو نو بیا دا زمانے پر تیرے دو سرا و کمیدل کمیدل تردی چوی زمون دے موجودہ دو دے حالت ترور سے دا خبر نو دا قد قامت دا غی ڈیر زیاد جسمانی قوت ڈیر زیاد عمر ڈیر زیاد او دا غی با وجودہ غی مونگا ریز مریز کلا وما بلغو معشار ما آتیناہم فکذبوا رسلی اغی زمانت پیغمبرانو تکذیب اوکا فکیف کان نکیر نو سرنگ شو زما نکیر نکیر به معنی سزا دلته راځي ما ولا څنګه سزا ورکړه سو بجې قل انما اعزكم بواحده اوس د دې دی کې یو دوټ کی زوتول پکار دی یو ته خلوت وای او یو ته جلوت وای ټکی چې بر اوقات شي نو ډیر کراته تنه بلبل سره جوړي وره ښه وہ ہم دعا کرتے رہے وہ دغا پڑھتے رہے ہم دعا کرتے رہے وہ دغا پڑھتے رہے ایک نقطے میں ہم محرم سے مجرم ہو گئے اعظم ما یو پیرے یو کتاب پڑھاؤ 2003 کے الیکانو تم یو کتاب پڑھاؤ نو بالکل ابتدائی روزے وے وہ نن فل کال مخ کے کنا نو یو ٹکی بانے بس نہ پوئے دم آٹک کے دا سے ہو استقراض الخبر استقراض دا چانا پا قرض باندے یو شیر غختل توئی پا قرض یو شیر غختل او خبر ہو خبر توئی نیوز نما ویچ لکا استقراض الخبر دا اس مطلب دیر میں سوچو کو چیر دا اس او دی مدرسو دی کتابونو کی خام خواہ سر حاشی کیا نا یو غاڑی تا بلی غاڑی تا اگر کم سنو میں چی دا لاس دی دا چانا یو نیوز یو خبر پا قرض اغشتل لکا دا اس مطلب نو زمونگا یو ترو رزوی دے دیر تکڑا عالم دے دیر تکڑا پوئی گی نو اگر تا میں ٹیلی فونو کن میرے دے استقراض الخبر سے مطلب دے اگر وہ دا پفلان کی کتاب کے پفلان کے صفحہ دے ٹول کتابوں نے تو پیاد ہو یاد دے اما تو یہ ہو وہ دے سر تیو قیسہ کوما وہ دا پخوا خلق ہوئے چے یو سڑے ہو او دا اگر پا قرآن شریف باندے الحمدللہ رب العالمین نے چے سورہ پاتحہ شروع کے دنو دا الحمدللہ آغا حان اللہ نے ویٹکے لگے دے لے ہو نیغه وی چې الحمد لله رب العالمین اٹکه پکې وی وی الحمد لله نو هغه اٹکه چې دا د ځنه تختې د لیدخه ویل ته پیغام الحمد شو وی دا خبر پاتې شو وی دا خبر نه خوب اوس دیخه وی دا ری نه زیرا د چانه ډوړې په قرض غوختل ا مسله دا سی و چې چانه ته ډوړې په قرض وغوړې نو چې بیا ولې واپس کین ډوړې به ورکه کوړو ورکول شي دا سی دا نو ما دا خوب اس نہ خبر جوڑ کرے ہوگا نا نو دا شی دے چے خلوت او جلوت خا چے سڑی یواز ناشتی بالکل تنہائی اختیار کی او زن پسی اور پوری کی او سوچ او فکر کی نو دا سی وقت خلوت ہوئے او چے پجمع کی ناشتی او مشوری کی او ته پکې سوې او ته پکې سوې او استاد سره یې او تاسو استاد خبرې دې ته جلوت وای او د انسان په دې جون باندې د دوړو وختونو راځي او د دې دوړو وختونو خپل خپل اهمیت ته ډیر کارونه داسې چې سړی یوازې سوچ نشي کولی په هغه باندې خامخا خپل کور خلکو سره دوستانو سره به هغه مشوره کوي نو مشورې کې چې کینې نو هغه مجلس جوړیږي نو یې ته جلوت وای
نو اوس وی تاسو راشه دی اوس د خلوت او جلوت هم جو پیژند نو اوس دی تراشه چې قل انما اعیزکم بواحده تدی ته وایا چې زه تاسو ته نصیحت کوم د یوې خبرې بواحده د یوې خبرې نصیحت ته کوم ان تقوموا لله چې تاسو د الله لپاره ودرېږئ د ودرېږئ مطلب سټینډ اپ نه دی د ودرېږئ دا مطلب دی لکه سړی چې وایي زه هغه سره کلک ولاړم زه پلانکي سره ولاړم یعنی مرسته کوم نو دلته کې د تقومو مطلب دا دی چې تاسو کلکه اراده وکړئ عزم وکړئ د الله د رضا لپاره د الله په جناب کې مسنا و فرادا هغه خلوت او جلوت مې چې دی دا دی مسنا دو دو کینه او فرادا یوازې یوازې کینه دو دو درې درې لس لس کینه تاسو مشوره وکړئ چې دا پیغمبر رشا وي کنه و فرادا یوازې یوازې کینه تنهایی کې کینه او دیوال ته ډډه سوچ وکړه چې دا پیغمبر رشا وي که دروغ وایي ثم تتفکروا او بیا غور وکړئ په تنهایی کې او په مجلس کې تتفکروا غور وکړئ ما بصاحبکم من جنه چې ستاسو په دې ملګري باندې ګورئ جنون نه دی دا پیغمبر باندې لیونتوب نه دی دا دې چې کومې خبرې وایي او درته کوي دا د اسمان نه لاندې او د ځمکې د پاسه د کائنات عظیم ترین حقایق دی ګورئ ان هو الا نذیر لکم دی نه دی مگر دی یرونکې دی ستاسو دپاره بین یدی عذاب شدید د سخ عذاب نه مخکې مخکې دی تاسو له یرونکې دی او تاسو د عذاب نه د خدای یری او دا ورته ووایا چې دا زه تاسو سره کوم دا خبرې کوم نو دی کې ګوره زما سره دنیایي مطلب نشته زه تاسو نه څه تنخواه نه غواړم زه تاسو نه څه اجرت نه غواړم قل ما سألتکم من اجر ته ووایا چې هغه اجرت چې زه کوم تاسو نه غواړم فهو لکم ادې ستاسو شي که ما د نه غوښتي که نه نو هغه دې ستاسو شي مالی مه راکوی ان اجری الا علی الله زما اجرت او زما بدله خو د الله په ذمه دا به ماله راکوي تاسو نه غواړم وهو علی کل شیء شهید او هغه په هر یو څیز باندې ګواه دی قل ان ربی یقذف بالحق ته ووایا چې زما رب حق رابغی باطل لرا دا بل ځای کې داسې مضمون راغلی دی بل نقذف بالحق علی الباطل بلکې مونږ حق راخلو او په دې باطل باندې رابغو فیدمغه نو هغه د هغې مزغه رابر کوي نو مونږ بې شکه رب ستا یقذف بالحق هغه رابغی حق لره په باطل باندې علام الغیوب چې هغه د غیب و عالم ذات دی نو دې باطل له به خدای دا حق را وبغی او دا مکه به ګورې فتح شي بیا به تاسو کوسترګي او ایمان به راوړی خو په کوزو سترګو به یې راوړی او مغه شان وشوه قل جاء الحق ته ووایا چې حق راغی وما یبدئ الباطل وما یعید او نه باطل اوس پیدا کیدی شي او نه پنپ سکتا ہے دا وما یعید دا مطلب چې وخم نشي تیرولې قل ان ضللت او ته ووایا چې که بالفرض زه گمراه شوم فانما اضل علی نفسی نو زما دا گمراهی نقصان خو به ماته ای کنه تاسو ته خو نقصان نه دی و ان اهتدیتو او که چېرې زه د هدایت خبرې کوم فبما یوحی الی ربی نو دا د دې وجې چې ماته زما رب وحی کړی ده انه سمیع قریب بې شکه هغه اورېدونکې او نږدې دی ولو ترا او که چېرې ته ووینې اذ فزعوا په هغه وخت کې چې دا مشرکان کله په گبراهټ کې د قیامت پر ورځ مبتلا شي فلا فوت نو دوی به تښتېدې نه شي فوت کېدې به نه شي د فوت نه مراد مرګ نه دی یعنی دوی به د خدای د گرفت نه فوت کېږي نه و اخذوا من مکان قریب او دوی به ډېر د نږدې ځای نه راونیوی شي یعنی خدای ته ټول نږدې دي او رانیسي به په قیامت کې وقالو او دوی به وایي آمنا به مونږ ایمان راوړو خو هغه وخت ایمان چې ته فایده کوي چې ریزلټ کله آؤټ شي او بیا سړی کتاب فر فر ووري که نه نو بیا څه فایده دا خو چې پرچه کې ولیکې نو خوندو کې
نو وقالو آمنا به او دیبا اوای چې مونږ ایمان روړې دې به په دې قران باندې یا به په دې پیغمبر باندې و ان لهم التناوش من مكان بعيد خو چرته وی دې په لاس باندې راتلل لری زینا د دې مطلب دا دی تناوش دې ته وای چې سړی په یو سړی په یو سیس پسې لاس اوږد کې واشه راونی سی او حاصل کی استاسو نے ایمان دنیا کے پاتے شوے دے اوتا سراغلی ہے دا قیامت میدان تا دا قیامت پا میدان کی ایمان نشتے ایمان دنیا کے پاتے شوے دے نو اس چرت دے دا ایمان دا حاصل اول میں مکان بعید دے لر زین آگا لر زین کو قیامت تے اس نو تاسو پا قیامت کے او ایمان دا دنیا کے پاتے شوے دے التا پا انا آمن نبی بانے کار نکی گئے اس آو دے بانے کار کے دو خود دنیا کے پہ کے دا وقد كفروا به من قبل او دی خود دے قران نہ انکار کو دے نہ مخ کے ويقذفون من الغيب من مكان بعيد او دی با پنالی دل باندے وشت دا ایمان او دا قران دل ر زینا ان ل ر بے وشت چ من ایمان نہ دے پکار وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل باشاعهم من قبل او حائل بجوڑ کڑی شی د دی او د هغه څه په منځ کې چې د دی خوښ دی د دی ایمان روړل خوښ دی او الله تعالی به د دی او د ایمان په منځ کې حایل جوړ کړي نه بشي روړي ایمان لکه څنګه چې دا کار د دی په شان خلکو سره شوی د دینه مخ کې چې د چا نام ساتل د اخرت ته تل دی نو هغه ټول دا غوښته چې زدي اوس ایمان حاصل کما خداغه او د ایمان په منځ کې الله رکاوټ پیدا کړي دا شان بدا مشرکان بمي انهم كانوا في شك مريب بشک دی پدا سے شک کیو او موری پخبل ریب شک تا ہوئے دا سے شک چ بند آدم پ بے چینے کے مبتلا کے دی پدا سے شک کیو چ اغا شک دی پ بے چینے کے مبتلا کرو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وما اموالکم او ندی مالون ددوی ان ندی مالون استاسو ولا اولادکم او نو اولاد استاسو بلتی داسے تو قربکم چتاسو نزدیکی ایندنا مونگتا زلفا پی درجہ کے الا من آمنا سیوا دا اغا چانا چی ایمان روڑے وعمل صالحا او نیک عمل اوکی فاولائکا نو دا خلق لهم جزاء الضعف د دې د پاره به دوچن بدلوي بما عملو د هغه اعمالو په وجه چې کوم هغه کړی دي وهم فی الغرفات او دی به یې په بالخانو کې آمنون پرمن والذین یسعون فی آیاتنا او هغه کسان چې کوششونه کوي زمونږ د آیتونو په باره کې معاجزین د شکست ورکولو در پاره اولائک نو دا خلق فی العذاب په عذاب کې با محضرون حاضرول شي قل ته اوایا ان ربی بیشک رب زما یبسط الرزق فراخ کوي رزق لرا لمن یشاء چاته چې خوښ شي من عباده په خپلو بندگانو کې ويقدر له او په اندازه کوي وما انفقتم او هغه څه چې تاسو یې خرچ کړي من شيء هر شی چې وي فهو يخلفه نو هغه به الله پاک تاسو ته درکوي دا هغې بدل به درکوي وهو خیر الرازقین او هغه بهترین رزق ورکولو والا دی ويوم يحشرهم او په هغه ورځ چې الله به دی را جمع کړي جميعا طول ثم يقول او بیا به ووایي للملائکة فرشتوتا
اها اولائی آیا دی خلقو ایاکم ستاسو کانو یعبدون عبادت کو قالو نو اغیب و تووی سبحانکا پاکی دا تالرا انت ولینا تزمون مولائی من دونهم دا دین بغیر بل کانو بلکہ ادوی یعبدون الجن چی خبر منل دا جناتو یعنی دا شیطانانو اکثرهم بهم مؤمنون او دا دی اکثرو پا اغیبان دی ایمان لرا فالیوم پس ننبا لا یملکو اختیار من نوی بعضکم بعض استاسو لبعض دا بعضو دا پارا نفعا دا فیدی ولا ضر او نا دا نقصان ونقولو او منگ با اوائیو للذین ظلمو اغا خلقو تا چکم ظالمان دی زوقو اسکے عذاب النار عذاب دا اور التي كنتم بها تكذبون اغا چه تاسو دا غی تکذیب کو و اذا تتلا علیہم آیاتنا او هر کلا چه الستیشی پا دوی بانے آیتنا زمونگا بینات واضحا قالو نو دوی وائی ما هادا ندیدہ پیغمبر الا رجل مگر یو سڑے دے یریدو چے ارادہ کی ان یصدکم چے تاسو منی کی عما کانا دا اغسنا یعبدو آباؤکم چے ستاسو پلارانو بے عبادت کو وقالو اوائی ما ہزا ندیدہ قرآن الا افکن مگر دروغ دی مفترا جڑکڑی شوی وقال الذین کفرو اوائی حق کسان چی کافران دی للحق دا حق پبارک لما جاءہم چی ہر کل دا حق راغی دیتا ان ہزا ندیدا الا سحر مبین مگر جادو دخکارا وما آتیناهم او دی خلق لمنگا ندی ورکڑی من کتب کتابنا یدرسونها چگنی اغدی لستی دی وما ارسلنا الیہم او منگ دیتا ندی را لگلی قبل کا ستان مخ کے من نذیر سو کیا رون کے وکذب الذین من قبلہم او تکذیب کڑیو آغے خلقو چی دین مخ کی تیر شوی دی وما بلغو او دی ندی رسی دلی معشار ما آتیناہم لسمی حصے دا آغے تا چی منگ غیل سور کڑیو فکذبو رسولی نو اغیز مونگ دا پیغمبرانو تکذیب اکو فکیف کان نکیر نو سرنگ شو سزا زما قل تو او آیا انما اعیزکم جزت تاسو تا نصیت کوما بواحدت پیو خبرہ ان تقومو للہ چه تاسو را پاسے دا اللہ دا پارا مسنا دودو ففرادا او یو یو ثم تتفکرو او بیا فکرو کے ما بے صاحبکم چی نشت دستاسو پا دے ملگری من جنہ سا لیونتوب ان ہوا دے ندے الا نذیر مگر یرون کے دے لکم ستاسو دا پارا بین یدی عذاب شدید
د سخ عذاب نه مخکې مخکې قل ته وایا ما سألتكم من اجر زستا سونه سوال نه کوم د څه بدلې نه قل ته وایا ما سألتكم اگر چې کوم زتا سونه سوال کوم من اجر صد بدلې فهو لكم نو د استا سوشي ان اجريا نه د بدل زما الا على الله مگر د الله په ذمہ ده وهو على كل شيء شهيد او هغه په هر یو شي باندې گوا ده قل ته وایا ان ربي بشک رب زما يقذف بالحق حق لر راچی باطل له علام الغیوب او هغه په غیب وخمانه عالم ده قل جاء الحق تو یا حق راغه وما يبدئ الباطل او باطل سر نشرو جتوله وما يعيد او نه برقرار پات کی دیش قل تو یا ان ضللت کچره ز گمراه ما فانما اضل على نفسي نو زما گمراهی نقصان خو ماته ده وین اهتدیت او کچره ز په هدایت ما فبما يوحي الي ربي نو دا په وجد دي چې زما رب ماته وحي کړی ده انه سميع قريب بیشک هغه اوریدونکی او نږدې دی ولو ترا او په هغه وخت کې چې ته ووینې اذ فزعوا چې دی به په گبراهټ کې مبتلا شي فلا فوت نو تیښته به نشي کولی واخذوا او راو به نیوی شي من مکان قریب د نږدې ځای نه وقالو او دوی به وی آمنا به مونږ ایمان راوړو په دې قرآن و انا لهم التناوش خو چرته به دی ته دا حاصلیږي من مکان بعید د لرې ځای نه وقد کفرو به او په تحقیق سره دی د دې قرآن نه انکار کو من قبلو د دې نه مخکې و یقذفون بالغیب او پنالی دلی به تهمتونه لگول من مکان بعید دلری زینا وحیل بینهم و بین ما یشتهون او رکاوٹ با جوڑ شی دی او دا اغس پا منس کی چی دی با خوخی کما فعلا لکا سنگ چی دا رکاوٹ جوڑ کلی شوی ہو بی اشیاعیهم د دې په شان د خلکو باندې من قبلو د دې نه مخکې انهم کانو بشک اغي وو فی شک مریب په بیچینه کې مبتلا کون کی شک کې اللهم صل علی محمد دا یو حدیث ته چې دا زمونږ دی یو دوه ټکی دی بس او زمونږ دی معاشرتی جون سره یو تعلق دی زده کولم په کار دی او په دې عمل په کار دی صحابی وایي چې پیغمبر پاک امرا بالعقل اصواب آئے پیغمبر پاک حکم کړی دی چې کله خوراک اوکے نو ګوتې سټے امرا بالعقل اصواب آئے او دا د مسلم شریف روایت ته ګوره ګوتې سټے وصحفته او خپل رکیبیم پاکوي دا ولی د دې وجه بیان کړی ده
وقال انكم لا تدرون في اي هل بركه ویتا سو تدا پت نشته چې د خوراک په کومه حصہ کې الله برکت پیدا کړي نو کوم شل نوړې چې د خړلې کې دی شي هغه برکت هغه کې ني او هغه ګوتو په سر پورې چې هغه لک شان خوراک هغه دې لګېدلې هغه برکت هغه کې او دام کې دی شي چې هغه ککړه رکې به کوم پاتې شو هغه کې هغه برکتي نو را پاکه کې خدا څنګه چې ارکیبے کے دے سلور بینزو تنو خوراک پاتی ہے ہو تکا سڑے چیتا ہو چیو سنت جم دی کول غاڑی کرنا ہو بس اگیت اون خلی نو پلیٹ صاف کرنا سنت ہے اور جان بچانا فرض ہے گورے جزان دے پسڑے ہوئی نہیں نا خوچی اگر کمی اچھو لی دا دپ اقبل خیال کی اگر خلاص ہو لی شوا و اگر خلاص شوا و آخر کی اگر زی ککڑ پاتی شن اور پکو تا دیرا پاکی زکا چیتا سو تپا تا نیشتا چی برکت پسکے دے کی دی ہی پاگا لک شان خوراک کے خدای برکت پیدا کرے ڈیروالی خوش کمال نہ برکت اصل لے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم آنو آگی کی خونش تک کنا آو رجو کے دا آو بیا خصوصاً پا الوا کے دا اللہ دے ٹھول دا الوا دا پا خولو او پا بل بانے دا خرول توفیق ورکی اللہم صلی اللہ علیہ وسلم خدای پاک زمونږ د ټولو مغفرت نصیب کړي زمونږ د ټولو د مور پلار مغفرت نصیب کړي زمونږ د رونو خويندو مغفرت نصیب کړي چې کم جم دی دی او کم وفات دی خدای د ټولو مغفرت وکړي د پوره امت مسلمه په حال باندې رحم وکړي زمونږ په دې وطن کې امن راولي حرمینو شریفینو دیدارم بار بار نصیب کړي خدای د دنیا او د آخرت د شرونو نه د فتنو نه او پدې دور کې ډېرې ناکاره بیماری راوتې دي خدای ټول نه مونږ ټول محفوظ وساتې او چې څوک پکې مبتلا دي نو خدای ته د خپل دره شفا